د شیرین زاده صاحب چې کوم خدمات د خپل سیمې دپاره خاص کر د سوات دپاره کړي دي او سوات سره سره دیر چترال بونیر او ګلګت بلتستان کې چې کوم پاکستان هغه ښکلې علاقې دي د هغې دوی فلم بندي کړې ده او ټولو دنیا ته دغه عام عوام ته پیش کړې ده زمونږ بیرونی پاکستان په عربستان کې دوبۍ کې سعودي عرب کې په امریکا کې کینیډا کې برطانیه کې او یورپین یونین پلس چې کوم دی دا ډنمارک ان هالینډ کې خلک اوسیږي او ټول اکثر بایګان چې او فیملیانې چې چې کله سپیر ټایم وي نو پاکستان باره کې د هغو په اړه کې ډېر د جدایي او دغه احساس وي نو هغو د شیرین زاده صاحب کوم پروګرامونه جوړ کړي دي ویډیوز ان یوټیوب باندې هغه ګوري هغې نه ډېر خوشحالي او ډېر مطلب خپلوالي محسوس کوي نو موږ د شیرین زاده صاحب دې وجې نه شکریه ادا کوو چې دوی ډېر یو پازیټیو رول ادا کړی څنګه چې په اردو کې وایي بیکار جو ہیں وہ پتھر ہیں جو کام کا ہے وہ صرف نگینہ ہے دا زموږ لپاره یو نګینه دی کسان هم نورم ډېري خو چې کوم کاوشونه او کوششونه دوی کړي الله دې قبول کړي. The women in UK all voted for Shirin Zada. We call him Shirin Zada Mama for respect. And they all agree that the culture here in Pakistan and especially with Pakhtun families background is that they don't take the women. The women stay at home and the men they go sell sapata, this, that, and the other, but they don't take the women, and women miss out. Why should women miss out on such a beautiful country? So what Shirin Zada Mama has done, it's a miracle. He has created awareness. He has created understanding that, our Khyber Pakhtunkhwa, our Pakistan, is a safe place. It's a safe place for women. It's a safe place for travelers. And his approach is so humble, is so friendly. You feel like you are in the same room with him and you are safe. And this is why women feel that he is our mama. Thank you. او دا زموږ لپاره د ویاړ خبره ده چې تاسو د خپل مصروفیاتونه وخت وکاږو او دلته رالی او بیا زموږ یو کم سینیر غړی دی زموږ د پریس کلب او صحافي دی زموږ شیرین زاده صاحب هغه ته تاسو د هغه د حوصله افزایي لپاره یو ایوارډ ورکوئ دا نه صرف د هغو دپاره بلکې زموږ د ټول د سوات پریس کلب او د سوات چې څومره خبریالان دي نو دا د هغو د ټولو دپاره د ویاړ خبره ده بلکې زموږ د ټولو لپاره د ویاړ خبره ده. بله ژبه زده کول که ښه کمال دی بله ژبه زده کول که ښه کمال دی خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. د برټش یعنې په برطانیه کې د پښتون کلچر د پښتو ژبه ویل د پښتو کلتور ساتل دا ډېر لوی کمال دی دا ډېر ښه خبره ده موږ یې ستاینه کوو او بیا دغه پښتانه چې هغه د دې هېواد نه تللي دي خو هلته کې چې خپل کلتور نه دی هېر کړی او وایي چې د پاکستان سره بیا خاص کر د خیبر پختونخوا بیا د سوات سره یو تړون ساتلی دی. اول خو زه ټول نه مخکې د برټش پښتون اسوسییشن د هغو شکریه ادا کوم چې هغو نن زه د دې قابل وګڼلم د دې جوګی وګڼلم چې هغو ماته ایوارډ راکړو او دا زما دپاره یو ډېره غټه د ویاړ او د خوشحالۍ خبره ده. او بله به زه دا خبره وکړم چونکې 23 مارچ دی او د پاکستان ډی ده نو هغه هم ټولو پاکستانیانو ته او خلکو ته چې څونه دي هغو مبارکي ورکوم. خبره دا ده چې نن چې کوم برټش پښتون اسوسییشن چې د هغې مشر زموږ سره فضل خان د هغې صدر دی هغه شکریه ادا کوم. بیا د اقبال یوسفزۍ چې د هغې جنرال سیکرټري دی زموږ خور طاهره خان چې د هغې ویمن د خاتون د زنانو مشره ده هغه دې ټولو شکریه ادا کوم. د دې خدمات ته هم زه لږ ویم چې زموږ دا خور چې کوم ده په یوکې کې د خپلو د اردو لپاره مطلب دا دی هلته سکول چلی چې یاره د خلک اردو زده کړي. زموږ د برټش پښتون اسوسییشن چې کوم دی هغوی په یوکې کې لکه د پښتو ژبو دپاره هم خپل کوشش کوي چې دا خلک زده کړي د خپل صحت په حوالې سره د کلچر په حوالې سره او د تعلیم په حوالې سره د هغو خدمات دي. نن هغو زه د دې قابل وګڼلم چې یاره د هغو کمیټۍ دا فیصله وکړه چې یاره موږ شیرین زاده ته دا ایوارډ ورکوو نو زه د هغو زیات مشکور یم. زما مقصد صرف دا دی چې زه د خپل ملک یو ښکلې چهره هغه دنیا ته وښیم چونکې په کشیدګۍ کې موږ ډېر خراب رپورټونه ورکړي دي چې یاره دا بلډینګ تباه شو دومره حلال شو دومره مړه شو ټول خرابې خبرې به وي. نن د خوشحالۍ خبرې دي نن ښې خبرې دي نو ما زه دا غواړم چې یاره موږ
دنیا ته د سواد چهره د پښتنو چهره داسې وښیو چې موږ دهشتګرد نه یو، موږ پرامن خلک یو، موږ مهمان نواز خلک یو. برټش پښتون اسوسییشن د جوړېدو وجه چې ولې جوړ شو، څه ضرورت راپېښ شو موږ ته، د دې دوه اهمې وجې وې چې موږ برټش پښتون اسوسییشن هلته جوړ کړ. الحمدلله پښتانه ښه کافي دي. که زه تاسو ته ووایم صرف په برمنګم کې د 60,000 پورې پښتانه اوسي او دغسې په برډفورډ کې هم ښه کافي پښتانه دي چې هغې کې مونږ سره د چچ علاقې پښتانه چې کوم دي هغه یو مونږ سره ځان شاملوي او مونږ خپل وروڼه ګڼو. یو خو دا ومومي چې مونږ په هر اختر کې یو فیملي پروګرام کوو چې هغې کې مونږ ټول فیملیز د یو کې په سطحه چې څومره زمونږ فیملیز دي هغه راغونډو او هغې کې مونږ هغه خپل کلچر چې زمونږ ځوانان به کار کوي، مشران به ناست دي او هغه خدمت چې کوم زمونږ د پښتنو یو طور طریقه ده نو هغه کوي. هغې کې یو واقعه زه تاسو ته وایم چې زمونږ د ناټینګم کوم میر و، هغه بیا په ریډیو کې انټرویو ورکوله نو هغه وایي چې زما دلته 30 سال وشو په یو کې او زه ډېرو پروګرامونو له تللی یم، خو دا هغه بله ورځ د پښتنو پروګرام له تللی وم او په هغې پروګرام کې زما نه 11 ځله د چای تپوس شوی دی او هغه وایي چې زه لکه هغې د ګیټ نه هغه ځوانان روان کړم، سیټ ته یې بوتلم او بیا به درنګ په درنګ زما نه د اوبو او د چای تپوس کېده. نو زمونږ دپاره د فخر خبره وه چې مونږ هغه خپل کلچر ژوندی ساتلو کوشش کوو. د پښتو کلاسونه مونږ د اتوار پر ورځ خپلو بچو ته لږ ډېر پښتو کوشش کوو چې ورته وښیو. د خالي پر ورځ د اردو زمونږ قومي ژبه ده. بل دویم ضرورت دا و چې کوم سټوډنټان به د یو کې نه راتلل او مختلفو ښارونو ته به راتلل نو که د چا به څوک پېژندګلو خو هغوی ته به ټلیفون وکړه، که نه به هغه بچي به ډېر سفر کېدل هغه څه کېدل. تعلیم یافته هلکان خو نوي ځای کې هغوی ته د بینک اکاونټ کلاول، نیشنل انشورنس نمبر او ځای کتل نو دا به لږه مسله وه. بیا مونږ او پادریابي صاحب چې یو څه نور ملګري مونږ په ټول چې په هغې کې مونږ سره ستاسو د سوات بریکوټي صاحب الله دې وبخي ډېر نر تکړه پښتون قوم باندې مین سړی و، هغه هم مونږ سره پادریابي صاحب مونږ ټول یو کې وګرځېدو او مونږ تنظیمونه جوړ کړل د دې لپاره چې کوم سټوډنټ پراته مونږ به ملګرو ته حواله کوو او هغوی به د هغه خدمات چې څومره وو نو هغه به دا کېدل. بیا مونږ په پاکستان کې د کمپیوټر هم 1500 کمپیوټر راوړی وی 2007 کې، هغه هم تقسیم کړی په سرکاري سکولونو کې، مونږ چې پرایویټ کې هغه کې شته. कि अल्लाह तबारक ताला के 99 नाम हैं, इनमें एक नाम है अशकूर। अशकूर का उर्दू में मफहूम होता है कदरदान, अंग्रेजी में होता है द अप्रिशिएटर या द एक्नॉलेजर। अल्लाह ताला बड़ा एक्नॉलेज करता है। कोई भी शख्स ही वो शी अच्छा काम करे अल्लाह ताला ज़रूर उसको एक्नॉलेज करता है। डॉक्टर साहब ने यूरोप के अंदर बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और बड़ा अच्छा नौकरी, बड़ी अच्छी नौकरी छोड़ के यहाँ आए हैं, बड़ी कुर्बानियाँ की हैं। तो अल्लाह ताला ज़रूर इनकी काविशों को, इनकी कुर्बानी को ज़रूर अप्रिशिएट करेगा। और हमें उम्मीद है कि डॉक्टर साहब पाकिस्तान में अपनी कौम की इसी तरह खिदमत अंजाम देते रहेंगे और इंशाअल्लाह कामयाबियों की दुनिया और आखिरत में जो मंजिलें हैं उसके अंदर एक आला मुकाम हासिल करेंगे। मैं आप लोगों की ताउन से, आप लोगों के ख्वाहिश के मुताबिक, आप लोगों की इजाज़त के मुताबिक डॉक्टर साहब को ये जो हमारी एक अदना सा हमारी दिली बल पड़ रही हैं, उनके अकायद की, उनकी ईमान की हिफाजत की जाए।
تو یہ جو قرآن پاک کا جو ترجمہ ہے انگریزی کے اندر، یہ بڑا سہل اور آسان اور بالکل ہی سلیس زبان میں لکھا گیا انگریزی کے اندر. یہ آج کل کے زبان میں لکھا گیا. اکثر تو قرآن پاک کے ترجمے بگتال صاحب نے کیے ہیں، احمد عبداللہ یوسف نے کیے ہیں. وہ جو تھی ایک آکسفورڈین انگلش تھی، بہت پرانی. صرف یہ کہنا کہ آپ کا نام کیا ہے، اس میں وہ وٹ از دائی نیم، تو وہی دائی نیم والی جو انگلش تھی وہ پرانی تھی. تو یہ بڑی سہل زبان میں لکھی گئی ہے. مجھے بڑا فخر ہے کہ میں ڈاکٹر صاحب کو بھی یہ تحفہ دوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.